درنو کتونکو سلامونه زه ایسا خانم نن بیا هم له نومیالی هنرمن بختیار خټک سره ستاسې په خدمت کې حاضر یم. بختیار خټک نه یوازې د ښه غږ لرونکي یو تکړه هنرمن دی بلکې یو ښه ویان هم دی. په لر او بر کې خپل مینوال لري، تاسو یې هم له غږ او هنر سره آشنایی. د نورو هنرمندانو په څیر له نوموړي به هم د دوی د ژوند او هنر په اړه خبرې کوو. هیله لرم چې تر پایه راسره اوسئ. بختیار صاحب سلامونه او ډیره مننه چې تاسې مشال راډیو ته وخت ورکړ. تاسو ډیره مننه کوم اسحاق خان، مونږ خو سره ملګری یو، یو ځای وخت مو تیر شوی. په اول ځل تاسو سره مرکه ده، ما لپاره عزت خبره ده. ډیره مننه، کور مو ودان. خټک صاحب، نن سبا هنري سفر مو څنګه روان دی؟ الحمدلله ډیر حد پورې ښه دی. زرها مونږ په علاقه سیمه باندې غونډه پښتونخوا کې په مجموعی توګه باندې حالات ډیر خراب پاتې شو، خو تر دا دمه پورې شکر دی چې د فن سره تړلی هم یو او په برخه باندې مو کار هم ښه مزدار راغلی دی. ډیر ښه. خټک صاحب، د ای وی ټي خیبر د پرانیستلو سره سم تاسې رابرسیره شوې او خلکو هم وپېژندی، البته دا زما نظر دی. آیا تاسې همدغه وخت موسیقي پیل کړ که نه؟ تاسې دینه مخکې هم موسیقي کوله؟ موسیقي سره د ما شوق هم، ما اولنی چې کوم هڅه کړې وه هغه ما لاهور نه په اردو کې کړې وه، ځکه چې زه کله پی ټی وی ته رالم پېښور ټلویژن سینټر ته سرکاري ټی وی ته، نو ماته هلته کې ډرامه کې چانس راکړو. ماته ته سم هیرو یې راځه چې موږ سره ډرامه کې کار وکړه. نو یو ډرامه کې ما کار وکړو او تصویرونه د هغې نوم، خو هغې نه زه راڅرګند شوی نو ما څرګندونه چې ونه ما په برخه باندې د خیبر شیشې سره تړلې راله هغه ټپي یادونه ټپي چې کله موږ ریکارډ کړي هم د استاد صاحب ګل موسیقي وه او هغه د خیبر ټلویژن اولنۍ ویډیو سندره وه، نو هغې په وجه باندې لږ زیات ما ته په لږ وخت کې شهرت زیات میلاو شو. جی، یعنی تاسې د هنرمند سره سره اکټر هم یې؟ نه جی، هغه هغه وخت سره چونکې همدغه یو شیشه وه سرکاري ای سره ځای به کم و وخت په لږو، نو ما ته وویل چې ته موسیقي ډېر زیات وخت غواړي او دا چې اوس مونږ ته مانیداری حرسلی کوو ټایم لګو، نو غوره به دای چې ته اکټینګ ته راشه، تا سره اکټینګ ښایي شخصیت ته ښه دی. نو موسیقي مو پراپر زده کړې که نه په خپل سر موسیقي کوئ؟ مونږ په نوخار کې چونکې زه پیدا شوی هم په نوشهرا کینټ کې پیدا شوی وم، نو هلته کې مونږ سره اقلیت برادری چې وه دا د کریسچن خلک کمیونټی رونه دی مونږ دی، نو هغه سره مو پکې بچپن کې ډېره زده کړه کړې وه. بیا دې پورې نوخار ورته مونږ وایو نوشهرا کلا، په هغې کې د او جی د دغه دی کورنۍ د زیاد او د شاکر زیب استاد دی، د کورنۍ سجاد استاد د خدای پاکو بخي غنه مې زده کړه کړې وه. خو چې کله دی ټلویژن ته راتګ شو یا د البم په مت کې، نو ما سره استاد صاحب ګل ډېره خواري کړې وه. جی، ښه، ډېر ښه. تاسې د البم خبره وکړه، څومره البمونه مو ریلیز شوي او څومره سندرې مې تر اوسه ویلي؟ څلور البمز مې چې دي هغه ریلیز شوي دي، پنځه بلکې، او پنځم خو بیا په داسې وخت کې ریلیز شو چې هغه وخت کې بیا تقریبا ریلیز ودرېدو، بیا دا د ویډیوز په مت کې یا یوټیوب چینلز په مت کې یا په فیسبوک باندې په دې باندې هغې تشهیر مونږ زیات وکړو. او تقریبا د ما خوری مې دی یاسر اقبال خټک، نو هغه سره غونډه لایبرری شته، هغه ماته ویل چې انکل د تا په برخه اوس سندرې چې دي نو هغه یو سل او پنځوس د پاسه یو سل شپېته دي کم و بیش همدغومره سندرې دي. چې د البمونو د ریلیز نن سبا څه د کمې لارې دي؟ نشته، نشته دی، ودرېدو مکمل توګه باندې. هغې کې مجموعي مسله دا وشوه چې د البم د آډیو نه زیات بیا د ویډیو په مت کې د سی ډیز یو کلچر رالو، نو هغې کې هم ډېر ښه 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 کار کېدای شو، خو بس د بده مرغه کم علمي ده زمونږ خلکو، نو هغې د لږ وخت کې ډېرې ګټې دپاره معیار خیالو نه ساتلو، نو هغه اوس ختم شو. اوس تقریبا په غونډه نړۍ کې زمونږ د پښتو موسیقي چې کوم ده، نو یا خو به خپل ذاتي یوټیوب چینل جوړې په هغې به ورکې، ټلویژن خو تاسو سندرې ورکې هغې چلی هم، هغې نه علاوه د سوشل میډیا اثره ده زیاتره، کیسټ البمز نه ریلیز کیږي هم پر باندې. خټک صاحب، د دې یو لامل به دا هم وي چې کاپی رایټ هلته نشته؟ دلته اوس په دې غرب کې مونږ ګورو هنرمندانو کاپی رایټ شته، البته دوی ته که یو ټلویژن او یا ریډیو د دوی سندرې هر ځل چې نشروي دوی ته د هر ځل پیسې ورکول کیږي، یعنی په بلیک باندې هیڅوک هغه نشي نشرولی، دا یو لامل نه دی؟ دا خو ګوره اسحاق خان، الا
دے کنا چې کله په یو ملک کې امن شو، صورتحال ټیک شو، ادارې په خپل خپل لار باندې روان شوې، صحیح کار کوي، نو دغه خبرې هم څوک مونږ نه شي اغستې. خو زه خو به اله بل کس ته لاس اچوم چې کله زه خپل ځان خورا غونډ کړم، مونږ خو ځان ته ټول ترمې ترمې پراتی یو، خواره واره پراتی یو که نه. لکه دا څومره دي مونږ سره دا ووهان ملګری چې وو، لکه ځان چې واخلي، هارون بادشاه جی واخلي، سردار ټکر صاحب واخلي، هغه مونږ نه لاړ دي. هغه خو په بهر ملکونو کې ژوند جوا کوي، څه دې وجه دلته امن نو. خټک صاحب، تاسو خو د یو شخصي تلویزیون سره کار کوئ، البته وی ټی خیبر سره، او دلته تاسو زه ګورم د دې خبرې زه هم ګوایم چې تاسو دغه زمونږ لیجنډ چې کوم راځي هنرمندانو دپاره ډیر کار کوي، هغوی دوباره راغواړي، هغوی باندې نوي سندرې وایي، په نوي میوزیک کې هغه د هغوی زاړه سندرې وایي. دغه کار چې تاسو کوئ، دغه هنرمندانو ته څه ګټه رسولې تر اوسه پورې؟ او هغه داسې ده چې همدې خیبر شیشې په وساطت سره مونږ د حکومت نه په بیا بیا باندې خو غوښتنه کړې وه، هغوی ته د ټلویزیون چې څه د وس موازه وه هغه هم ملاو شوي وه، او د دې شیشې په زور باندې هغه هنرمندانو ته د حکومتي سطح باندې چې کوم ګامونه پورته شوه، په تیر ادوارو کې 1500 روپۍ میاشت نغد پیسو په شکل کې ایته اته میاشتې هغه وظیفه نه اعزازیه ملاو شوي وه. مونږ اکثر دا د مونږ کم علمي ده، بدبختي ده د مونږ خلکو چې ګیله کوي هنرمند اکثر چې یاره ما سره خېګړه نه کیږي، بالکل کیږي. تاسو د هنر یا د نورو هنرمندانو په موضوع کې خبرې وکړو، تاسو هم وخت نه لرئ او ډېر وخت به ونیسي، نو دا پروګرام به لږ لایټ کړو. څه شخصي پوښتنې به درڅخه وکړم، ستاسو د متحلې خو زه خپله ګوایم، بیا یې هم ستاسو د خولې اورېدل غواړم. واده مو کړی؟ او جی، شکر الحمدلله ما واده کړی دی. ماته الله پاک درې بچی هم راکړي دي، او خو مزدار ژوند مې تیر شي. خټک صاحب، تاسو خو سلیبریټی، او اکثر د سلیبریټیانو سره داسې کیږي چې داسې په ښکاره به ویم چې د جنکو د خوانه ورته ټلیفونونه راځي، بیا د شپې هم راځي، د ورځې وخت نا وخته، نو آیا داسې تاسو سره شوي دي؟ او خامخا به شوي. زه هم په دې دنیا کې اوسېږم، مخکې چې کله ما واده نه وکړی، نو چونکې تاسو د شپې ذکر چې وکړو، نو د شپې به خامخا کېدي فونونه، ځکه چې ما موبایل به وانو. د ورندار مې بیا څه غبرګون وي په داسې حالت کې؟ اصل کې تاسو یقین وکړئ، ما په خپله چونکې د خپل کور کې د کاکا لور مې ده، هغه سره ما کور ودانی ده، نو زه د هغې په مخ کې یا هغه د ما په مخ کې را لوی شوي ده، نو د ما په شخصیت په حواله ډېرې خبرې هغې ته اندازه شته دی، نو ډېرې خبرې پټولو پکې ضرورت هم نه وي، هغې ته اندازه لګي چې یاره دا کس څرنګه دی، او گزاره ټیک روانه ده. شکر دی. ډاکټر صاحب، د واده گواه مې ځکه وویل چې زما نه علاوه ستاسې په واده کې، ځکه زه هم هغه وخت په پېښور کې، زما نه علاوه داسې ملګری، داسې هنرمند به نه و پاتې چې تاسو دعوت کړی نه و. او دا بالکل، دا تاسو ماته دا پورا څومره 12 کاله پسته دا ګیله ماته راورسېده، او په دې کې ګرم زیمه خیال سے براتو ہم دا گیلہ کڑی وچی گورا بختیار بچی تا خادی و مات دے غگو نکو، خو بس اگا دے مشرانو زور را باندے نو ما دیر نران دیر خلق پاتی شوی ہم ہرا تو بخی جی. ستاسی پخپل کم سندر خپل سندرو کی خوخی گی؟ ما تاسو سنگ ذکر کو، ما تو شہرت پہچان یا نوم چی دینو اگا اما گا ٹپی یا دون ٹپی چی صاحب گل استاد اگی موسیقی کڑی وا، او دے خیبر دے ٹیلیویزن شیشی اول نئی ویڈیو و تاسو تم یاد دی، نو هغه ما سره برغ د تړلی دنو د اغه ذکر اکثر چې سره تلار شم خامخه کی. که زه یو فرمایش وکم چې دا غه ټپونه یو دوه ټپې کې مونږ ته زمزمه کې خپل مینوالو ته، نو خامخه بالکل سره کوم چې ملګرو خاندې خوشاله گئے، د پختنو پختو ژوندې شو خون کوي نا، نن می د زړه ارمان پورا شو، زکا پخلا د خوشاله نغمه را زینا، او د رنگینو ډک ما خاما، د رنگینې بد ټول مر یادو ما، د پختنو وطن تراشا، چې د زرغون شي د زړګي سوي باغونا. مننه کوم ډیر ښه خټک صاحب، ډیر مننه خټک صاحب. لکه څنګه چې مې مخکې وویل چې ستاسو په هنر کې خبرې وکړو، خو دومره وخت نه لرو، ځکه چې تاسو هم د اوس لږه شیبه کې به په ژوندۍ بڼه کوم پروګرام ته ځئ، نو داسې کومه خبره، کوم میسج چې خپلو مینوالو ته په آخره کې ورکوئ، نو مهرباني وکړئ.
ډیر دی وخت سره هغه کم وخت چې مونږ په ټی وی را سرګند شو او داسې څه خپرونو کې به کېناستېدو نو دغه یو خبره مو کوله به چې دا د مینې کور را باندې وران نه کیو ځای چې د طوفان لاسونه ونیسو تاسو یقین وکړئ چې دا اوس حکومت کله د هنرمندانو دپاره د اعزازي اعلان وکړو نو په هغې کې بل هېڅ چا هم د هنرمندانو مخه نه ده نیولي د کم علمۍ په وجه باندې خپلو هنرمندانو د خپلو هنرمندانو مخه ونیوه نو باید چې مونږ کې لو غوندې مونږ دا سینه پراخه کړو یو بل ته لاس ورکړو که صرف زه یم چې میم زرما هر څه زما نو داسې بالکل ممکنه نه ده ټول پښتانه ګوا دي چې تاسې د دغه هنرمندانو ډېر لاسنیوی کړی او د دوی د ښه ژوند لپاره ډېرې هلې ځلې مو کړي کور مو ودان ژوندی اوسي او ستاسې ډېره مننه کوم چې تاسې په دې لنډ تنګ وخت کې ما دپاره وخت مو ویستو ډېره مننه او ستاسې د لا بریالیتوب په هیله آمین سلامت اوسې اسحاق خان ډېر خوند وکړو قدرمنو دوستانو دا و زموږ نننۍ خپرونه هیله لرم چې ستاسې به خوښ شوی وي که تاسې هم غواړئ چې ستاسې د خوښې هنرمند میلمه کړم نو په کمنټس کې راته د هنرمند نوم او که ممکنه وي د هغوی د ټیلیفون شمیره هم راته ولیکئ نو زه به خپل هڅه وکړم چې ستاسې د خوښې هنرمند تاسې ته میلمه کړم تر بیا د خدای پامان